سلامونه علیکم احترامات مې قبول کړئ. تاسو ګورئ ویسا سکلز یوټیوب چینل. نن ورځ بیا تاسو ته یوې ډېرې زبردست ویډیو سره حاضر شوی یم. درنو ملګرو، خدای وکړي چې ویډیو مو د خوښې وګرځي او ویډیو ته باید در سره وګورئ. او که چېرته زموږ په چینل کې نوي یاست، لازم زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ملګرو، په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم په ټیک ټاک باندې ډېر داسې ټرینډینګ ویډیوګانې راغلي دي، لکه یو کس وي راځي یو ځای کې ولاړ وي، هغه بیا قدم وهي که نه، یوه زبردسته ویډیو ترې جوړېږي. کله چې تاسو دغه ویډیوګانې جوړوئ، تاسو هېڅ ډول سافټویر ته اړتیا نه لرئ. دا کیپکټ په خپله افیکټ ورکړی دی چې په هغه افیکټونو کې تاسو کله خپل تصویر ورکړئ، تاسو ته دا ډول ویډیوګانې جوړېږي. لکه څنګه چې تاسو سکرین باندې ګورئ، دغه یوه ویډیو ما یو ملګري ته جوړه کړې ده او همداشان خپلې مې هم جوړې کړې دي. د دې دپاره چې تاسو دا ډول ویډیوګانې زده کړئ، راځئ د ویډیو په طرف. په همدغه ویډیو کې به تاسو ته ټوله طریقه ښایم. راځئ د ویډیو په طرف. ښه ملګرو، د دې دپاره به تاسو اوس یوازې خپل ټیک ټاک ته راشئ. دلته لنډ خپل ټیک ټاک ته چې هر کله راغلی، دلته به تاسو پاس سرچ ته راشئ. سرچ باکس ته چې تاسو کله راغلی، دلته به تاسو څنګه وکئ، را به شئ انګلیسي ته به خپل کیبورډ واړوئ، AI واکینګ افیکټ. نو دغه لیکنه به ورته ولیکئ، AI واکینګ افیکټ. مو چې دغه ولیکله، دلته به دا سرچ کړئ. البته زما ونه لیکل شو، ما مخکې لیکلي وه. نو پس دلته وګورئ، لومړی کوم آپشن چې دی هغې باندې به کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک وکړه، وروسته به تاسو یو تصویر راواخلئ. ملګرو، د مثال په طور ما دلته یو دغه تصویر راواخیسته. کله مې چې دا راواخیسته، پاس دغه کونج کې وګورئ، تاسو ته AI الایف دا لیکلی دی. دلته به تاسو څنګه وکئ، کلیک به وکئ. دلته به لږ شان تاسو ورته انتظار شئ. ښه، اوس وګورئ، دلته تاسو 2 minutes left, wait here or use other feature on TikTok while your photo is generating in drafts. دوی مثلا داسې وایي چې 2 منټه تاسو دلته انتظار وکړئ تر څو تاسو دغه تصویر څنګه شي جنریټینګ شي. ګورئ دغه په سیدې روانه ده، دلته ګاډر باندې کلیک کوم زه. ګورئ دغه مخکې روانه ده، 4 شپېتو ته ورسېده. اوس دغه روانه ده، دغه تصویر نه به څنګه کېږي، ویډیو به جوړېږي. ګورئ دا تصویر لږ غیر منظم دی، لکه داسې منظم تصویر چې په یو ځای باندې درېدلی وی، نو هغې نه بیا ډېره ښایسته ویډیو راځي، یعنې د تصویر څخه ښایسته ویډیو جوړېږي. نو تاسو کوشش وکړئ چې داسې درېدلی عکس ورکړئ چې هغې سره ستاسو د تصویر څخه یوه ښایسته ویډیو جوړېدلی شي. اوس وګورئ د دې تصویر څخه څنګه شوه ویډیو جوړه شوه. ګورئ دا مخکې یو تصویر و، خو اوس په ویډیو باندې کنورټ شو. که چېرته ستاسو یو ښه تصویر وي، هغه به څنګه کېږي، هغه نه به ښه ویډیو جوړېږي. دا تصویر خو لکه ناست دی، ځکه داسې لږ بل ډول دی. که چېرته ستاسو ویډیو په ولاړه یو تصویر مو راواخیستو، نو ډېره ښایسته ویډیو ورباندې برابرېږي. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره لازماً زموږ ویسا سکلز یوټیوب چینل در سره سبسکرایب، فیسبوک پیج فالو او همداشان ټیک ټاک کې مو هم در سره فالو کړئ.